السلام علیکم دوستو، ویڈیو دیکھنے سے پہلے ہمارا چینل احسان الحسین ضرور سبسکرائب کریں، شکریہ۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و عطرتہ بعدد ما فی علمک رضیت باللہ ربن وبالله سلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله كلامه المجيد والفرقان الحميد وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين أما بعد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شریف وائے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وعترته بعدد ما في علمك اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد زما د دین اسلام عزت مندو مومنانو مسلمانانو رونو د الله جل جلاله بندگانو د احمد مجتبی محمد مصطفی
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امتیانو عاشقانو پتنگانو غلامانو مولا کریم جل جلالہ وعز اسمہ ولا الہ غیرہ مسرد ما ددوار جہان خوشحال نصیب کا ننستاسو پدی ماموتو بر جماعت کی محمد علی صاحب دا اللہ جل جلالہ دا یو عظیم تر پیغمبر احمد مشتبہ محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا محبت کی چی دا میاش دا ربیع الاول شریف دا او پدی مبارک میاش کی اللہ جل جلالہ یو دمر الوی احسان پا مومنانو باندے کڑے دے چھے دا اغ احسان و دا اغ کرم نوازے مثال نشتا دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام دنیا تا تشریف اور ایسرا یو لوی پیغام دا امن انسانیت تا ملو شوے دے او دا انسان دنیا تا دراتلو اگا مقصد کار شوے دے دا سرور کونین تاجدار حرم تشریف اوری نوڑان دی اگا چی دا تمام کائنات مرکز دے بیت اللہ شریف او مکہ معظمہ چی دا دنیا خلق سلامی لروان دے او دا الہ العالمین جل جلالہ دا جانب پہ دا رحمتن دا باران شیبی شروع دی ام پدغ ماحول کی دا انسان دا سوچنا امن محبت رورولی عزت احترام قدر شرافت خپلولی او د انسانیت ټول تقاضی شیدی دا د انسان د سوچ نه بهر شوی وی او د هر انسان شاد و نادر داسې پشمار یو سو کورو یو قامو یو قبیله وا چی پاگئی کی امن و سکون دیرو کینی نورا ٹول بربادی وا اگا چی کم کورنائی او کم خاندان پا امن و پا سکون کیو او مگا خاندان کے دنبیان و امام پیدا شرے دے اگا کی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا تشریف روڑ لے دے پدغی حوالہ باندی پٹول نڑے کی ٹول دنیا کی دا عقائد و جہان پرات لو باندی پدی میاش کی پزرگونو نا پلکونو نا پکروڑونو مسلمانان دا عقائد و جہان پراتلو بانے دا خوشحالی اظہار کئی سبحان اللہ
لگ بخیر ازان لما کولو ساتو دماغ بلو کولو ساتو خیر دے کمو خلقو بچویل چیر دا کسی نشتا او دا گناہ دا او مغا خلق چگه وچی دی که ثواب دے او مغا خلق برملا اعلان کئی کاغد اسلام آباد سیما دا غینا دا آواز را دی چی دا جائز دے کاغد دار العلوم دیوبند علماء دی اغی دا کار جائز دے کاغد دار العلوم حقانینا فتوی جاری کی گی اغی وی جائز دے اس پا دی دور کی نپوئی گم چیو سڑے سوچ لری شیر دا کار ناروا دے نو دا دو خوچت بیا زان لمذہب دے دا دو زان لعقیدہ دا لدیو من پا دی علماء کی عالم دے الیاس گومن و تو الیاس گومن سنو میرے الیاس گومن وی چی دا حضور میلاد نکی دا سر مسلمان ندے چی دا قید و جہان میلاد نکی دا سر مسلمان ندے او دا دی تبلیغ والا دا خو بیا پا دین دیر میں دی دا تاس دا خو پتا رکنا دا خو چانا پتا ندا تبلیغ والا دا چی دی دا خو پا دین قربان دی کنا چی سڑے و تا کور پری دی کلے پری دی وطن پری دی خدا پا دین میں دی کنا ام دا دغی حضراتو یوخکار سڑے دا تاریخ جمیل پنوم باندیا دی کی تاسو بے پیجنے اگر چگی ہوئی چی دا سروری کونین میلاد کول ثواب دیو عبادت دیو اجر پکے دیر دے نو اس خواہ کا کسیم ختمی شیوی دی معلومی کی دا قل جا الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا الہ العالمین خپل محبوب ته فرمای چې محبوب ته د اعلان وکړه چې حق راغې او باطل ختم شو حق راغې او باطل ختم شو ان الباطل كان زهوقا بشک دا باطل چې وی دا ویم د ختمې دوه د پاره نو دا سیس خستاسو دا ذہن نا قوتو چی میلاد کول ناجائز دیو که جائز دی اس خو اگا خبرم ختم شوا پا زبان بزویم چی دا قید و جیحان میلاد کول جائز دی خو خون با علو کی چی زول عملی جامع ورکم زل دا خپل سوچ چی دی دا دا عمل پرنگ اخکارکم محمد علی سے د ډیر وخت نه یو ارزو وردوی چې زه بدل تا دا قید و جہان دا دنیا پر اتلو باندې دا خوشحالی و دا محبت اظہار کو او اللہ نن دا دوی هغه ارمان تر سره کو اللہ جل جلال و قرآن مجید کی فرمائی قل بفضل الله وبرحمته ويا حبيب زمان قل ويا حبيب زمان بفضل الله دع الله بفضل باني چھ مراد نہ جناب محمد رسول اللہ ہم کے دیشی او قرآن کریم تن ہم کے دیشی قل ہو اے حبیب ما بفضل اللہ دا اللہ پا فضل باندی چھ قرآن مجید دے و برحمتہ
دا اللہ پا عظیم رحمت باندی فبذالک فلیفرحو محبوب و تقوی پا دی دوارو دی خوشحالی وشی پا دی دوارو دی خوشحالی وشی یعنی پا قرآن کریم دی خوشحالی وشی او پا صاحب قرآن دی خوشحالی وشی رب العزت فرمائی هو خیرن دا ډیر بهتر کار دی د سرور کونیل په ذات باندې خوشحالی کول په صاحب قرآن خوشحالی کول مولا کریم فرمایي هو خیر مما یجمعون په دې باندې خوشحالی کول انسان چې دنیا کې د ځان لپاره څه جمع کوي مالونه جمع کوي بنگلې جمع کوي جیدادونه جمع کوي سرمایه جمع کوي باقی تمام سرمایو کی د ټولو نه بهترین سرمایه چې کم دا هغه دا قیدو جهان په ذات خوشحالی کول دی دومره عظیم انسان دنیا ته راغلی دی چې د دوی مبارک د راتګ نه وړاندې لږ د انسان تاریخ وګورئ او د دوی مبارک په راتلو باندې اوس د عرب په سرزمین کې امن و سکون و آرام وګورئ آقا و مولا د مدینی منور جانان فرمائی زد ابراہیم علیہ السلام دعا آئیم زد ابراہیم علیہ السلام دعا آئیم او د عیسیٰ علیہ السلام و السلام زیر ایم ابراہیم علیہ السلام دعا غواڑی ربنا يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب ابراهيم عليه السلام دعا غواړي يا الله يا الله زما په اولاد کې یو رسول پیدا کا يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِكَ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ داس اولاد زما په داس پیغمبر زما په دې اولاد کې اولیگا يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِكَ چستا د کتاب آیاتنا خلق ته اولولی ويعلمهم الكتاب او دغه معاشره ته د قران کریم تعلیم ورکی ويزکیهم او دوی د گناهونو نه پاکی عیسی علیہ الصلوۃ والسلام زیر ما عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام قوم ته خطاب کئی مبشرم برسول یأتی من بعد اسمه احمد مرزا غلام احمد وی زیاد کڑے ما اگر پیغمبری دعوو کا وی عیسیٰ علیہ السلام زیاد کڑے ما خبر پوئے گئے قرآن کریم دا مدینی منور دا جانان دا خاتم النبین تذکرہ ختم کرے دا خبر فیصل کرے دا خوب تاسوری دلیوی
چې د مدینی منورې د جانان د اوږو تر منځ یو مهر لګېدلو آگے مہر تک کم مہر ویلی شی آواز رانا گئے آگے تا مہر نبوت ویلی شی قرآن کریم کی رب العزال فرمائی ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولكن رسول الله وخاتم النبيين سبحان الله ند محمد رسول الله ند محمد رسول الله مگر هغه چې دې هغه خو یو رسول دې خاتم النبیین دے د نبوت د سلسله ختم ان کے دے یو خاتم دے یو خاتم دے یو خاتم دے خاتم ختم اول والا تے ویل شی چیز کم سیز پس چا بانے ختم شی یو خاتم دے مہر تو وی عقائد و جہان پہ مہر استعمالولو چلے بے کرے بے چیزا تا ختمی گلو پاگے بے مہر واو قرآن کریم کے رب العزال فرمائی ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ ولہم عذاب عظیم آسان مانا دا ختم اللہ نو دا ترجمہ خوب دوبر خوب مبینی کرنا کہ ندا ممتنے بینے ختم اللہ سمانا مہر وحلے دے اللہ ختم اللہ مہر وحلے دے اللہ علا قلوبہم دا کافران اپدیس رنو باندے اگا دا کفر مہر دے او دا سرور کونین دا گوپا منس کی مہر نبوت دے قرآن کریم کی رب العزال فرمائی والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرة هم متقیان و شان بیانی والذین او کسان دماشی مندی دینا پاسو ٹول پاسے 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 والذین او اغا کسان یؤمنون چی ایمان روڑے دے متوجہ ہے ایمان روڑے دے پسی شی بانے بما انزل الیکا پہاگا سچی تاتا نازل کرے شوے دے وما انزل من قبلک او پہاگ کتابونی روڑے چی کمستان اوڑان دے نازل شوی دی تو خبرو شوی وا کم چی پتا نازل دی او کم چی دا وہ بکی نشتا گئے جستان رستو بم کتاب نازی لی گی آواز رانا گئے بما انزل من قبلک معلوم ادا شو چھ محبوبا ستان اوڑان دے با کتاب دا کتابون نزول کی گی خوستان رستو بیا بل کتاب نازی لی گی نزول دا وحی با پتا تمامی گی سیدنا دا مدینی منوری دا جانان پا دی صحابہ کرام کی او صحابی دے سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا حق نام دا سنام ہے دا سلمان فارسی رضی اللہ دا ایران جی دا فارس
د ایران او د ایران عمر سمرو یو روایت کې درې نیم سوا کال دی بلکې دوه نیم سوا کال دی بلکې شپږ شله کال دی د ډېر عمر خاوند و دی وایي د نه یو علاقې ته لاړم د یو راهب سره مې خدمت شروع کړلو توجه به غواړم متوجه یې دغه مې ډېر خدمتونه وکړه هغه چې کله هغه د دنیا نه تللو هغه د هغه ځای نه بل راهب لولېږلما دغه مې خدمتونه کول کول هغه مرانه وفات کېدلو هغه مراته وسیجت کو چې بل راهب للاړ شاه زبل راهب للاړما دغه مې خدمتونه کول کول آخر کی رات ویل چې بس دے بل طرف تا مزا ڈر گھی جاس نلا شا مکھی مزمی تلاڑ شا ستارٹول مسلے داغ پر ذات ہواری گی زان مکھی مزمی تور سوا التدا اللہ یا عظیم پیغمبر پیدا شوے دے پاغ ایمان روڑا نام محمد دا نام آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرمائی متوجہ اول شپہ بانے عقائد و جہان سے دماغ ایک تا تشریف روڑ نو فرشتے راغلے دی خود دوم رو لاری وی برا دا اسمان نرے دا دی کوٹو نا دا سو چت برا یو تخ لگے دلو او دا اگے تخ دا پاس فرشتے والاری وی او دا اگے فرشتو خبر ماوری دی او ہر فرشتے سر پلاس کی دسپینو ضرور لوخیو آواز میں اوری دا وہ خبر میں نہ اوری دی بعض کی آواز رہ جی تو خبر کئی تو مقصد کے نال سے سوئی خبر خوب ہوئے گی کنا کوئی پتہ کے دوران کے موقع دل زما کمرے تد مارگان سیل را گئے شپین مارغان سیلونه می په کمره کې والوتل د کمرې شاته مې د اسونو د قافلو د خپو شور راتللو زرا بیدار شلما زما په غېږ کې د نبیانو امام پیدا کیږي و سرور کون اند مدینی منوری جانان تا دو فرشتی ولاڑی دی دیو پلاس کی کنڈول دی او دبل پلاس کی تولی ادا او بور سردی دا مدینی منوری دی جانان پا بدن مبارک و باچوی دے چکل یوزل علم بولو اچکنو پدرم بارے پیاؤلم بولو پدرم بارے پیاؤلم بولو پسلورم بارے پیاؤلم بولو وی بیاد مدینی منوری دا جانان جناب محمد الرسول اللہ شاہ مبارک راوڑ بلا دے فرشتی یو گو تیر گو استل چی دنور نزیات خیستوا دا مدینی دا جانا آن دو گو مبارک پمینس کی محب لگو لو سبحان اللہ قربان دا حضور دا شان نشم لوی نبی دے تاسو بٹول وائے بے شک خیستہ نبی دے پہلوان نبی دے وفادار نبی دے کمالی نبی دے خدے یقینو کہ
دمرا پہلوان دے دمرا چھ حیران بوتا پاتی شی او دا پالوانی طاقت تے او گورا رکانے او پالوان رکانا ناما بانے زانتے سوائل زانتے سوائل او زور خودے ورکڑے ہو حقیقت دارے چھ خودے زور ورکڑے ہو اگر سنگا جی آگا با دا ساروی دا سرمن کی خودا پس مکہ باندے پڑے چھے ساروی اللہ دی سرمن دیو باسی کنا نا آگا با دا حلال کری ساروی سرمن روڑا او پس مکہ بے کی خودا او دا دی سرمنی پہ یو سنڈا بے خبا کی خودا نا یو خبا بے پس مکہ ایخی ہو یو بے پہ دی سرمنی دا پاس ایخی ہو وی دا سی دا مور بچے در کشتا دی چھے دا سرمن زمان دا خبی نرا آزاد کی لاغ سرمن بزوانانو نیولی وا دوو دریو سلورو پینزو شپگو اغای برا کلا او دا بسرخ پیلان دی دا باو کڑی وا دمرا اللہ زور ور کڑی وا یو ردی دا مدینی منور جانا اللہ را آگئی علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ ور سردے عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ور سردے رکانا والا راغے رکانا اغتد اللہ پیغمبر حضور مبارک فرمیل اوزد اللہ پیغمبر وہ امام مطمئن کا ایمان روڑم ما مطمئن کا وی پس با مطمئن شی نو رکانا و تو پتونو والو وی میدان تروزا پتونی و تو ہوا اسی تاسو نا تپوس کم پیغمبر کا بڑو لرا گلے دے دا اللہ محبوب کشتائی لرا گلے دے دا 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 کی خلق کو سوچو اے خو پخپل زور ناز لی دو کنا زان کی زور لی دو کنا سرور کون ہے دا مدینی منوری جانان تے پتن و حلو چروزا شیر خدا و تو فرمی المحبوبا خیر دے زب مطمئن کما زب مطمئن کم او مطمئن کئی بے والے نا دا خیبر دروازہ تاریخ الخلفاء کے امام جلالونی سیوطی رحمت اللہ علیہ لیے کلی دی چھے دا خیبر دروازہ بس الویخ تو کسانو صرف بندولا چطول نا ورخو معشومم بندولے شی کنا خوچے وطے پسر کی نوڑے شی بندول بیل شے دے او چطول او چھے پس الویخ تو کسانو کی بیو کمو نور بند بندے دو دا مدینی منوری جانان تاجدار حرم احمد مشتبہ دشمین اعلان کر سبا لبد جنڈ دا داس نوجوان پلاس کی اور کوما چی داغ پر سبب اللہ مال خیبر پر فتح کرا کئی سالا بیو پالوان لگم خیبر تا مرحب لبے لگم ناگا مرحب ناموا یہودیو دیر زیرکو دب دبائی دیر زیادتوا صحابہ کرام طولو تا خودیتا درخواستو کچھ یا اللہ مالا دا مقراولی لکہ سمکتا مشروعی چی سار لبکا خیری تاسو کیا سڑے میدان تا باسم او مخه دغه مضبوط سړی دی ګوره او هغه له سبا له پرزولو وردی خو الله به وردی چې میدان دی نی ګټلې نه به راځي نو کېدی شي تاسو هم د شپې درخواست وکړي چې یا الله زما نمبر راولي که نه دو پروګرام وجودی زموږ پروګرام به جی چې خدایه خیر خدایه د زمري په خوله کې خیر
یاره په خدای یقینو کې خط طاقت کوم خو به د شپې را باندې سدړ غونتې راغې بس نو را پرېوته منو خپې مې خوښ وې ته تبه غونتې را باندې راغه او لور مې ناجوړه شوې جی پوه شوې خلکو باندې سړې وای یا الله چې د حضور په وخت کې دې پیدا کړې مې هغه خو پوهېدو تا کې زینو ځکه هغه وخت کې پیدا کړې کې ټول صحابه به دې شرمولي وو ټول صحابه به دې شرمولي وو ولې الله حضور پیدا کړ داسې دور کې پیدا کړ چې په خپل مزمرو صحابه الله زمري ورکړي زمری ورکڑی زمری صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین بل بل دشبے عبادات کئی تلاوت نہ کئی چیا اللہ دغه ماڑا نہ زمان نصیب کا دغه بخت ور ماو گرد و چی سار لمی سر ور کنین ده خیبر قلا لولیگی تولش پخل کو درخواستو نو کسار شا اقایدو جیحانو فرمیل این علی این علی علی چرت دے علی المرتضی چرت دے صحابہ کرام تو فرمائیں یا رسول اللہ کا پخ مکن آ جوڑ دے آشو بھی چشم دے و تدستر گن اخ کی روان دی سترگی خوشی دی چشمان نگڑی گی حضور فرمائیں المال راولی د دبلین کې ولاړی ډاکټر ته ورشي ام تر خیره شي بیا لاړ شي لین کې به ولاړی جی بچی تا ته سم راستا لا دی جی زه چې د ګردو بیمار یم و مسلمان ته خدای نو زه خو د سترګو ماهر یم زه خو نمبر دې غلط اخذ دی رې اله ګده نه پیس واپس کا فیس والا واپس کا دا دې څوک روستی دي دا د ګردو بیمار دی د ځان نه سپیشلیست دی زه د ششمان یم زه د سترګو سپیشلیست یم په خبره پوهیږئ قربان د مدینی د جانان نشما کم مرشد مدینی منور جانان لراغل دے کلا سی خوشی او لاسی ماشی او حضور پی باندی خپل لاڑی راخ کلی دی سبحان اللہ ارتو پیٹک سر جندے پچھا دانی د مدینی منوری جانان پہ لاس راخ کلے دے مرضی ختم شوے دے سکن شپے سے لستے د شاستر کی خوگ دی د مدینی منوری د جانان در بال راگے حضور بپک خپل لاڑے واچولے آئی سپیشے لستے لیکن اخلاص اور سبحان اللہ وے صدیق اکبر چگہ کی یا رسول اللہ سو اخوڑ لما سشیو خوڑم غار سور کی حضور مبارک پہ بانی لاسرا کاگی دازان لڈاکٹر دیں بل صحابی را گئے یا رسول اللہ کور کی میں کوئی ایک نس دے دے او بتروی دی دس کلو قابل ندی سرور کون خپل لاڑ ورکڑ لے دایو سا
کوئی تیو غرزوا ستا کوئی تچے دکم دریاب نچینی راگ لی دی اگر ٹول دریاب بد دی لارو پس ببان خوکشی توجہ ہے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ زما بچی پاتر ڈیر میں ندا زما دلور خوشبو ڈیر خدا حضور الخبل لاڑ مبارک ناخبل خل مبارک ورکی سرور کونین دے مدینی منوری جانان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنگچ قرآن کریم دا ہر مر شفا دا داسی دا مدینی منوری جانان دا ہر مر شفا دا کمی مسئلے حل حضور سر نو ہر مسئلے دا کمی مسئلے نو ہر مسئلے سر نو او زمان ستا چی بورو دا قیامت کمی مسئلہ را پور تشید آگے حل ور سر اشتا اشتا ور سر آئے آئے پالوان نبی دے عمر فاروق علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا قید و جہان ویرے والے حضور مبارک و فرمائل پپشتر گئے والا راوستو چھرا راوستو اقید جہان والا پک خپل لار مبارک واچولے یو دم دے شیر خدا ستر کی بینا شوے او تو نے لاس کے ورکا ہر دیو کا دخل محبوب اور پرے میدا زور کو دے حضور پہ دربار کی زور کو دے سرور کونین پہ دربار کی زور کو دے حضور مبارک پہ دربار کی ورو ملے گا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ آگے دا خیبر دروازہ بند وا شیر خدا سے بھی دروازے تدا سے اکت الگ کا دروازہ کھٹے رہا گھٹ دے یار دروازہ کو جی سم رہا گھٹا دروازہ ہوا بندول ہے بھائی اچتول نہ بندول مولا کائنات علی المرتضی لا دی درشل تلا سور وا چلو پیو لاس کی تروا او پب اللہ سی د خیبر دروازہ د درشن د دیوان نور و استلا اچھتے نی ولی وا صحابو راضی کسوک برا خیجی نی دروازے د پاس کینے راضی کسو دروازے دا پاس کینے ہاں پہلوان خود دیکھا نا فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالی عنہ آیاں کا یو رضی کور کی ناستا شرخ دا رضی اللہ تعالی عنہ دا خپل مٹی مبارکی بر بندی کڑی وی دا خپل مٹی مبارکی نی دی دے بر بندی کڑی وی حضور کے خوک کا نجی متوجی ہے داخل مٹ مبارک بر بنڈے کڑی ہوئی متوجی ہے ماں تو مکمل متوجی دی میں خوشحالی گم نامٹی بر بنڈے کڑی ہوئی اے ماں تو گورے تیرے بے پڑا کورک تیرے بے پڑا کورک فاتوی میں ہو گورا سنگ سوانی خودے را کرے دا جرہ فاتوی میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یار از دنی بینم کدی مدینہ کے مانا سوک پکا بڑھو راشی
وینم چې زما پنځه واړه یې داسې څوک نه وینم چې زما پنځه واړه یې پکار خدا چې فاطمه بیبی خوشاله شې وې نو شر خدا سے وہ تو فرمل نہ آؤ نہ داسی خفاغل تشوی وہ شر خدا چی دمر دی ویلے وے چی خدے دیر طاقتور پیدا کرے خود حضور زور تا میں زور نہ رسی زب خوش آلہ شوی غبا زب خوش زمان خوب لار دے کنا تا طول جات کے چی سوگ زمان دا زور نہیں دی فاطمۃ الزہرا گیل من اشوا سورا دی میس کی تیر شی فاطمۃ الزہرا دا سروری کونین کرل آڑلا ناس تو خبر کی دی کی دی کی دی حضور مبارک فرمائل حسنین سنگ دی شیر خدا سنگ دی وی قربان شیر خدا خوی اٹکے کڑے دی وی سیویلی دی وی رضا داشا سوکنیم چی ماسر پنجو ہوئی حضور مبارک و تو فرمائے خیر دے کنا سے چلو شو وینا زخفائیم وی تب بس زخفائیم چی تم رویلے چی بغیر دا قیدو جہان نبیا میں پروانوا سرواری کونینو فرمائے المخفا کی گا کل کل داسی کی گی کل کل داس کی گی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی دا سحر مانزل را روانو ما سحر مانزل رات لم تیارو زمانہ یو صاحب اڑان دی روانو دیت لو تلو کی تین پیزار یو خپینے یو پڑھو وطلا بعد دی وقت سڑے روان خپینے سپلے اوزی سبلائی دخبین و دل پیزار مبارکی دخبین و تلو داغا محصائب قدری کو شیر خدا ورقی گا پڑھے تیلاس کو چی پڑھے تیلاس کی چنو چدا سے زور ورکنو شیر خدا پڑھا نشور اوچتو لے نبی و تدوار اللہ سنو آچو چه دوار راستو نے وقت تواچل نو شیر خدا سے بتکی ناستا گر چا پیرا تاوی گی چی زمکی اونی وی سم سالا کہہ دے چی کدا غنڈ زمکا پتی پوری ان خطا دیر کوشش اکڑو لآل پیزار را اخلاس نکڑو لو مخی چی کم صاحب روان واغا واپس را گئے خپل خپل مبارک پیزار کے ورک ل پیزار زان سر روان کرلو سبحان اللہ پیزار زان سر واغست سار مازه پس چ سلام یو کر دو اگے دین رامڈ کے اے دا خدای محبوبہ نہ شان صبر کا نقصان صبر کا حضور تو فرمائل ولی سم مسئلہ دا وی مسئلہ خو پی خشوی دا مسئلہ پی گئی ویسا مسئلہ دا ویسا میں پی گئی ہوں سڑی مخی روانو پیزار تی پاتیش میں زمان با سوابو شی چی ماولا گا چپل راخستو ماں کی دوم رزونو چا چپل بے والا راخستے وی وگا دا پالوان بچے را گئی خبا کی پیزار با چو روان شا نو حضور مبارکو دی سی چلو شا ویسا خودے پیغمبر گو رہ دا دعا کو چا تمقی لرا نشی دیکھ سمر زور دے دیکھ سمر زور دے ما خود آگا کا پیزار کدے نو شو تو چتو لے نا حضور مبارک کو تو مسکیش وی کور کے زنانو تو مٹے مٹا پاوا کور کے زنانو تو مٹے مخایا کور کے زنانو تو مٹے مخایا حقیقت داریم زنویم واردن الخور مسلمانانو پینتیس سال از ہمارے کار دے
اغیار وی دادر ہو گئی دادر ہو گئی دادر ہو گئی دادر ہو گئی اعتراض کا لگ گئی اور اس پر دمور بچے مالا مخیلہ نہ دیر آگلے زوت امراشی چی دا ما کما کڑی دا تی دروغ ثابت کچی نشتا یا بیز ثابت کم چشتا دے قاضی یا رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی اللہ جل جلالہ سرور کونین دا مدینی من عذری جانا لدہ سلویختو جنتیانو طاقت ورکڑو او ہر جنتی لعلہ دا سلو پہلوانانو طاقت ورکڑو پتہ حوالا بانے دا دٹیہ دا دنیا دا ٹولو نلوی پہلوان دا آگے پہلوانانو پا طاقت باندے مدینی منور جانا اللہ دا سلور سرزوانانو طاقت رکڑو خوابی یا رحمت اللہ علیہ فرمائی دا سلویخ تو جنتیانو طاقت او پیو جنتی کی دا سلویخ تو پہلوانانو طاقت دا سلور و زرو پیو پالوان کی دستلو پالوانان طاقت پیو جنتی کی دستلو او دستلویخ تو جنتیانو طاقتو وحی بچی کلا قیدو جہان پسور لئی ناسنو او وحی بنا دلی دا لو دا وحی با دمر بوجو چی یو دم با اوخ پا گوڑو کی ناستا دمر بوج باو قرآن کریم راو علی تو جو بغوارم جی لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله کریم فرمائے کہ شریدا قرآن من پا غر نازل کرے وے دا قرآن من گا لرائیتہو خاشعن متصدعا من خشیت اللہ ندا اللہ دیری نبر زریز تلے وے غر شبر داشکو زمکی اسمانو نو دابوی نش برداشت کولے دا یو دا مدینی منوری جانان پخ پلسی نبرداشت کڑے دے پلی خبری لراشم کپرے دم متوجی شے متوجی ہے رکانا رکانا اے دا اللہ پیغمبرا مالا بپا پر زول و راشی شیر خدا و تو قتل اللہ اکبر حضور مبارک و تو فرمیل صبر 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 یا رسول اللہ خیر دے مال دے راشی حضور تو فرمیل ایمان پا ماروڑی پا کبڑو تو ورزی ایمان پا مار اوڑی پا کبڑو تو ورزی لکہ خیلی پالوانان اخپل یو فطرت وی لاغی اخپل نیچر وی اگر کرتوت کئی تر خیال لے اخپل کرتبون کئی اخپل مٹی اخپل زور کارا کئی لتی شتی لتی شتی حضور مبارک ہوتے انتظار کئی آقا و مولا تاجدار حرم دے عزت پر لباس کے ولار دے سبحان اللہ وی رکانا تیار ہے وی رانا لخوے پیغمبرا بے و تختو والا سرور کونے دا مدینی جانان چی ور گئے رکانا دخبو نوچت کرلو پیرو کانت کم دیتے دی علم کم دیا کم دیا دی خواہ کتے وہ پا دی کہ علمائی عجیبہ ہونتے جو نتے بیان کرے دا
دا ہر اصول پہ اختری دائی چاہ کل خڑی راو دین درس سر اسم کے لارا چھے غرادہ چی سب کیوی چلے ہوندی او دوری شی جی بیا را پان شی دا با خود اگر رہ گنا دا چی دے اچھت کا نو اقائد و جہان لکا دا ما شمانا نو پس مکا کیا خود لکا دا ما شمانا نی دا ما شمانا نی اچھت کی اور آوائی لو بے پغیق پس مکی کی نہیں دا سے کی نو اور کانا ہوتی دا اللہ پیغمبر دا ما خوڑو خیال لو تازی بھی اچھت کڑے ہوں ماں یہ ازل بیا نور دو خیر بیا بور شو بیا سروارے کونے نور آگئے چی بیا اچھت کا او بیا پس مکا کی خود رو کانا ہوتی نا دا زور ستان دے دا اللہ زور دے دادا اللہ زور دے مات کلمہ وائز مسلمان ایکم ز ایمان روڑم ز ایمان روڑم ز ایمان روڑم یہ دغه پہلوانی دا او یو عائشہ بھائی فرمائی تمر پہلوانو چه ما سوتن با ادرے دو تر سبا پوری با مسلح والا آڑو او یو دومره حوصله و د سرور کونین تاجدار حرم احمد مجتبی د پهلوانۍ یو زور دار چې ټوله شپه به رب ته ولاړو او چې په ممبر ته به شش بیا به پر شانتې زور و او چې میدان جنگ ته به وته مولای کائنات علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ فرمای وی کله کله دی کفارو کې د خالد بن ولید نو دے ڈیر زیرو کو جی خالد بن ولید دے ڈیر زیرو کو گور والا ورتلو میدان میں سنگا گئے پکم تر ابرا تاوی گی داخ پر نکتی بھی کنا پل پوائنٹو نہیں کنا پل طریقے کار بھی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی نا کہانے و میدان کی کافرانو گیر کما چگیر کما او می قتل گیر چا پیران لخ کر تو دے دا شیر خدا دا توری شرنگ بم خو خدا بے حیدری چگا واحلا اللہ اکبر علی المرتضی بے حیدری آواز کو میدان کی چی حیدری آواز بے اولا گا دیسے بدا کافران حوصلی کمزوری کی دی و شیر خدا فرمائی پا دغ ورزی گیر کم چه گیر کم مامی شیر خدا زان پریگی دا چر تیار دا نخوگ نشی او دا کافران دیر زیاد تی و یا غیس رمی تورا موخلا او شاتا با می کہتے چی حضور کم زی والار دے تورا با می موخلا او شاتا با می کہتے چی کم زی والار دے حضور و پا حکمت حکمت پا حکمت حکمت اغی میم خوگول نا او زان میم پیندو خوگولو وی زما غرض داو چه راشه پهلوان لزان رسوا او دا قید و جهان عادت داو چه زتا استم چلگا بیگالا با پدی کسو کی چه کم دے دو کسان سر مخیگو دا انڈیانا با کافران رازی او منگ با مسلمانان خودی دیرانو ولی پجون کی امین پیو آئے منگ با اردو کا خیر انشاءاللہ انشاءاللہ نو مولانا سے تب کم دے کی نہیں اور تعلق چکی اللہ کے در کم اور ٹوپا کی کلاشن کو بھی در کم اور تم چر دبا برا کا کمرہ نہ رہے ٹاپو زبا کا ٹاپو کی بارہ ناشتے میں زبا بڑے ناشتے ماں چی چرت گزار رہا بڑا جو نشی لگا چیز مشریم کرے مولانا سے ہم نہیں ماں اور تاسو وردے او قید و جہان عادت سو تاجدار حرم بچے میدان کے صفہ بندی اکڑا صحابو تبی صحابو سخ محاس کم یو دے آواد رانا گئے اگا محاد رہا تو گئے چی اگا محاد بانے کافران لکا دا چڑ رہا جی او دا غید دا گٹے چانس شوی اگا وہ محاد سخ ہوئی حضور وہ فرمائے پس سخ محاذ بس آواز ادرے گم پس سخ محاذ بس آواز ادرے گم داخل جہان بس سخ میدان جنگ کیا خستو
رب گلن وورئی سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی ماتا راہب وے لغلب لارشی داغسر بمیلوشی داغ گرے تری علامی دی یو علامی دا داغست خیرات و صدق نخری سشی نخری یو خیرات و صدق نخری دویم پہچان دا دے ہدیہ قبلی تحفہ قبلی قوت دوشی ما خیرات و صدق روڑی دنو بیاغ خوراک نخری وکدا دی وتر چې ما ډالۍ روړلې دا ډالۍ بیا په مینا قبلې او درې په چانې دا ده چې د مدینه منورې د جانان دول په میاس کې مهر نبوت دی دا درې نخې دي دا په ځان سره والو زه را روان شو دوی ما سره ډیر دولتو ساروی را سره ډیرو پیسې را سره ډیرې وې خو مالدار سړی و مجی دا د یو رئیس بشی و یو لوی وډیره بشی و په خبره پوهېږې چې کومې قافلې سره ملګری شوم نو هغې خو راسه سم کار وکړ مال او دولت یې هم رانه واغست او را کتپړي واچول اور آتے تو غلامی نوزے پچا خرس کم خرسم کم پچا بانے اور عرص سے رانو آبس رالم دا مدینی منور پا بادار کی خرشما ماوی دا سلمانا مالم لارا زوانیم لارا اوچھے ما دی نقشیت دا مدینی منوری وقت یارا کہ خودے میں نہ غلطی اگر مل غلر لکا چم دل توسی گی لکا چی دل تا برازی لکا چی دل تا امداد ما تخپل راہب خولو گر چا پی رکلی کی او غو غاخ خور شولا سرور کرنین دا مدینی منوری جانا دا مکیم و زمین را روان شویلے مدینی ترا روان دے مدینی ترا روان دے مدینی ترا روان دے خوگم کئی چی پری خود خودے گجڑا پری راشی خوگم کئی چی پری خود خودے گجڑا پری راشی دغب کسب وطن قافل دچاوا او نور بز سوائم دا حق و حقیقت پا باب کی مار او لڑم سر دنن غار کش پا دچاوا او جنگ دو حچ و روان یو پختن کوما رنگ بنگ پا نیزو رنگ بنگ پا وینو نازنی نخلصی ندچاوا او پا سخ ساعتا دزن کدن کچی ویل بیدا سی حال دو امت بزما سوی دا جملہ دچاوا او لر انسان چین نزدیکو دا انسان سرا منصف وایا دا د مہر کلمہ د چاوا او خوگم کئی چی پری خود خودے گو جڑا پری راشی خوگم کئی چی پری خودا خودے گو جڑا پری راشی دغ بے کس بے وطنا قافلہ د چاوا تاجدار حرم دمکیم و زمین را روان شلو یو رو خلق را خطل دے زنان پا دروازو باندی دی پر پا بامنو پا کمرو باندی دی کوٹو باندی دی زوانانو لار جوڑ کڑی دی وڑو وڑو جنکو تملونا پلاس کیا خست دی آہ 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 آہ
سرور کونے محمد رسول اللہ مخلال ماخام شجی حضور مبارک را نگے دوے مورشوا آواز را نگے درے مورشوا اورز نو اورز دا دمکی پا دمدینی پا دی غرونو کی او غر دی دا غر نوازو شو اے دمدینی خلکو خبردار شے مبارک مشا آغا دے دا نبیان امام را روان دے آغا دے دا نبیان امام را روان دے آغا دے دا امت غم خوار را روان دے آغا دے دا مکی دردنے پدڑ کے روڑل آغا پیغمبر را گئے چھے دا مکی موزمی دا ماحول نے زخمی زخمی سینہ روڑا آغا پیغمبر را گئے چھے دا تائب دا قرون دا کستوں نے وشتلے پکانو وشتلے بدن روڑو آغا عظیم پیغمبر را گئے چھے دا کعبی پہرم کیوں پہ خلقو گنگی گزار کا آغا محبوب را روان دے آغا دا نبیان و امام را روان دے سرواری کونے محمد رسول اللہ را اخکار شلو وڑو معصومانانو تا دے حضور پر استقبال باندی تمبلو اہلو سرور کونے دا مدینی منوری جانانی آرتا او فرمائی یارا تا دا سوالی ادرو دا جنکی سویل غواری چی دا سوالی چی دی سوئی طلع البدر علینا من سنیات الوداع وجب الشکر علینا سبحان اللہ طلع البدر علینا موند سوار لسیم سپوگ میرا و خطا در دین دا مدینی منوری دا جانا سر جمگٹ دا صحاب را روان شوا عبداللہ ابن سلام لا ایمان روڑل اے ندے او پا دغتے کی سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو کے جری تخت لے دے چی آوازی اورید چی دا نبیان امام را گے سلمان نند ٹول ارمانو نپورش ولا چی دا کلم نبی پتا لاش کی دی غلامی قبول کری وا اخو نن راغے نو دے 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 اون دا سی زر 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 پا حیبت حیبت پا حیبت حیبت را کشو کتو تا خواہ مالک والاڑو یہودیو اسلمان اولی اس صاحب دا اللہ پیغمبر راغے لگ ورزم شرک شو چی پا مخی گزار ورکو سلمان فارسی او اہلو وے والو شابا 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 بوٹی تخیجا شابا بوٹی توخہ تا عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا یہود عالم دے دا تورات حافظ دے دا عبداللہ ابن سلام منل دا مذہبو دمر روی عالمو رکی دارا وستل چرا شالک پا دیوزے کی وطو درے گا دا اللہ محبوب را روان دے لارا پا دیوزے کی وطو درے دلو اللہ محبوب تسولی تشریف فرما دے سولی روانہ دا عبداللہ ابن سلام و تمخ راوارو
چې مخ را واړو اے یو سو قدم وړاندې شه. الله اکبر وای الله اکبر. چې بیا له سات تیر شه دې طرف نه دی روان، هغه طرف نه حضور را روان دی. فاصله کم شوا، ملګری ورسره دي. څه وایي؟ ان وجهه، ان وجهه وای دادا عبدالله ابن سلام الفاظ دي. ان وجهه بے شک مخد دچے دے لیسا بے وجہ الکذاب، دا مخد دروغ جن سڑی نہ دے، دا دا خدے پیغمبر دے، دا دا اللہ پیغمبر دے، دا با حق پیغمبر دے. عبداللہ ابن سلام دا مدینی منوری دا جانان پزاد باندی ایمان روڑلو، سرور کونے مدینی دا تشریف روڑلو. یا اللہ حاضرین جمع طول مدینی منوری لبوزا، دایا چیئے لری دروزین حل تکی ملنگوے، معلوم ہے کہ دا چتا سوڑ دا سر زینہ خدا آیا چیئے لری، خدا آیا چیئے لری حل تکی ملنگ وے، خدا لی پیو آواز بارا سر وے حل تکی ملنگ وے، یا وستاد در فکر ملنگ یارا، یا وستاد در فکر ملنگ یارا، یا وستاد در ملنگ یارا، آواز رانا گے یا وستاد در فکر ملنگ یارا. زم غوارم کتا سم غوارے بیخوی زمان پشانو ہے کنا، یا وستاد در فقیر ملنگ یارا، یا وستاد در فقیر ملنگ یارا، یا وستاد در فقیر ملنگ یارا، یا خمیز کی تم رفع سیلین، یا خمیز حالت کی ملنگ وے خود لین وے، حالت کی ملنگ وے خود لین، خدا یا چیئے لری دروزین وے، خدا یا چیئے لری دروزین وے، حالت کی ملنگ وے خود لین وے، یا موارن گے حالت کی ملنگ وے، ہر عاشق بویل جی خلیل ما، ہر عاشق بویل جی خلیل ما، ہر عاشق بویل جی خلیل ما، اے عشق کا دور مقابلی شرمیگی چھت زلفی
نند دیدن پد خیاد محفل یاد کئی راضی ملائکان محفل تد جانان راضی ملائکان وی راضی ملائکان محفل تد جانان دا آمینی پا قرب لیگی چرا محبوب یا غوی رازی ملائکانا پخائی زمان یار ندی خبر سوک کا خبر شی پری بنک دی دغدر سوکا چاسر نشتا وفدا تک دین شی برابر سوکا ہمرن قلندر سوکا چھپل تنا
دنیا ونی اشنائی کا درحمان پشان بنوی بی ہنر سو کا لوکت فارغ ٹیم کے جوری زان سر راوا گستی اور آگے تو حضور مخی تک کے ناست بابا وئی مائی مخت پزور زیر کتلی لو چھ مخت پا کفن پڑش ارمان را گئے حضور مبارک تے قتل قتل ملما پا خیر را لی مہربانی جی مہربانی ہر کل راشی سنگا راگلے سیدا لگی کجوری میں روڑی دی صدقہ میں روڑی دا حضور فرمل بل بل چالے ورکا صدقہ نخورم یو خبر خو حال شوا یو خبر جی بیا سورہ دے بعد یا ان پیدا کا ورس باندھی نوری کجوری روڑی صاحبہ کجوری میں روڑی دی تائیدار حرم و تو فرمل سنگ راگلے کہ میں چراش یار نہ تو خیو سما بے خورا دیکھو کہ شو فرو کرے یار تو فخرما ڈالی خرما خیرات نخرم صدقہ نخرم
بولے حضور سید دے، پاک دے، سردار دے. خبر اپ کے عقائد و جہان بخفل نسیم صدقے نے بچ ساتن. یہ ورد چاہ بیت المال تر صدقے کے جوری روڑی بھی صدقہ نہیں دا زکاة روڑی ہو اور دا غیر کے جورا امام حسن رضی اللہ عنہ را اغسی وشخان دی پواو حضور مبارک اللہ خلی نرا غردو لے با وی دا عام خان خوری دا سیدان نخری دا بتا نخری بچے روی غردو لکے ہدیت واقستا صحابی زبا بل اور ادرالم تاجدار حرم یوزے کی تشریف فرماؤ صحابہ اور سرو ما با اصل اگدی با مخیط رو دردن بیا با شاعت آراتو شم نو دیر ساعت با می شاعت آغستو لگ وقت با می مخیط آغستو وچی تا یو در شاعت آراتو شم بیا شاعت آراتو شم متوجی ہے نو حضور مبارک فرمال سلمانا لبیک یا رسول اللہ مہر نبوت دی دل غواری سبحان اللہ مہر نبوت دی دل غواری میں چاو قربان ہم دا غارمان لرے حضور دا شان صادر لرے کر او دا لارم ما دا حضور مہر نبوت خکل کر نبی دے خلو شان والا نبی دے شکا جی تاجدار حرم سر ناس لے دا مدینی منور جانان تارز کئی دا اللہ پیغمبر ویم چیس دا سو بخوا کے ناس وی آقا مولا و تو فرمائل پا کم قیمت اخستے یا رسول اللہ دا چرگی دا اگیم رس روزے پاک اخستے ماں تائیدار حرم و تو فرمل تخپل مالک سر خبروں کا سشل بوکو سبحان اللہ چھے مالک لوارا گے سلمان فارسی سوائبا دا نبیان امام بیا خیلی یا غد یا غستے شی وی خیر غیر معلومات تو کا آگا دا چرگی عمرہ گھٹی چرگی عمرہ گئی سرے و توویل یو خو بداوی دویم زبا دا کجورو باغو کارم ٹھیک دکنا نتبا دا کجورو باغ تا خو پیسے با مخ کرا کئی پیسے با مرا کئی او دا چرگی سرے چرگی دا گئی عمرہ سرے ضرب با مرا کئی پا خبرہ پوئی گئی لو بیا بتا دا ما زبا کجورو باغو کارم چی کڑا گا کجورو باغ میں وہ اونی سی اور طول بوٹی میں ودار شی لبس بیا بلے زازات کما نستاس والا کہا کہ چکے جو رو کرے رسوم رمو دا پس میں وکی سل کالا اسی خیال کار رکھ را لنکڑے دے دا چیز پوزی موت پوزی بھی لگیا دی ہائی بریڈ تیار ہے اسا خبر اپوئے گئے اچھے زبے او باغ دیا کب او کرم تو باغی تو باچے او سر زر با مخ کے راکی پیسے با مخ کے راکی او چکل تو باغ باغ سو کی داری کی او بابو وطا چھے ٹھیک دا تو چکل باغ باردار شا بس بے با تو ازادے سلمان فارسی تو پوشم شے قرار دا شپلی ری چمڑ شی کدا سے ندا اوز ما با دلشاہ سے بو ما تول مولانا سے بو زما دیر وقت نہ یو ارمان نہ چی ما د خپل جانان په محبت کې محفل وکړه لې او ما وته ویل چې خپکه ګم د ماموتو په برجو مات کې وکجوره وکرا بوټه راوړه بس کلا غي می وونی وا نو زه بدر شنو معلومی کی دا چې نه بدیو نه بزو ما دومره نو خلونه زو پاتې کی دي چې سوار کون د مدینی منور جانا ل پیغام را گئے توجہ بغاڑم سڑی خونے سوار کون ل پیغام را گئے یا رسول اللہ تم مالک ما نخر سئی
وی اڑ خرسی دینا وینا دا مقصد نشتا را خرسولو علاکہ دا گلاس پسو دے اجرس طاقاتیر بکم تارے با پپیجو سوا درکم اخلے اوال رانا گئے کدر در کے سوک ساتھ ہی خوا ہے پپیجو سوا اخلے پا معلوم دا شوشنی خرسول کانا اگر چاہتے اگر بس روشی مولانا سے گلاس دا ما دا سودا پیٹر کے خیر غلے بے ورکم سرور کون ہے نو فرمائے مالک دی سوئی ویا خوشی او بد کجور باخ کرما حقیقت بو چوی چکلا غتان شی میں و انشت نو بیا بد آزاد او سر او پیسے بمال سوارا کوئی نو بس حضور مبارک خپ کی گئے ما بس دی خبر نتیر شی بس با کوم کلا کلا بل خیر دی دیدن لرازم حضور و تو فرمائل مالک دی خپل خبره کرا ٹین کا سبحان اللہ وای وای رے سار کا خپل خبره کے دیوین دی شذ با بوٹی کرم ها او هغه با میوه نشی رے سار کا او پدیش پورو کے د کجورو د میو موسم را روانو کجوری کال دور نشتی ولاری کنا تو بیا خو میوه خو پخپل موسم نشی بس دیت میاشت نیم آوا چی دا خبر را لا حضور مبارک و تو فرمی روی غوارا سڑی راو گختو یا لکه ساکم دے که باغ دے آغا مخامق دری جی ربا باغ دے دا ما دری سو بوٹی بکی کر دا دری سو بوٹی دری جی ربا نا دری سو بوٹی بکرم پاگی کی تاجدار حرم صحابو تو فرمی یو یو بوٹی روڑے یو یو بوٹی روڑے صحابہ کرام بوٹے راوڑو حضور مبارک پخپل لا سنو کر رو پخپل لا سنو لکلو شل وکل بے آزادے شکل دی بوٹی میوو نیوا سلمان فارسی تیڑی ارزر بمیلو شو چلگی ورزی تیرے دے باغ میوو نیوا نیوا چلگا مودا تیرا باغ میں ولی ولی سبحان اللہ بشمار میاشت تیری شوے بوٹے باردار شو دغد سلمان فارسی دے حضور خیر لارا کے زمین وفادار دے غیرتی دے چھ دربانی ادری کی والا کے جہنم تے دی پری دی چھ دربانی ادری کی والا کے بیزت تیل دی ورکی چھ دربانی ادری کی والا کے تنہائی لدی ورکی زکچی اللہ پہ بانے دیر لوی کرم نوازی کڑی دا الہ العالمین والا دیر شتور کڑی دی تعریف اکت غالبان قاضی آیاد رحمت اللہ علیہ لیب کری دی حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ ہو یو رضی راگے نو حضور مبارک تی عرض کدائیو خبر کم بیا دعا کو یو نا شریف بلویم بچا سے فرمائش کڑے دے او دا ماندر ٹیمن دے پجے کی زویفان کی دا غید او دس مسئلہ بیا موسم ہم یک شیستو کبو تزان دنی سیوس یو خبرتکم حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور مبارک تر دے سوک دے تر دے دا بدے خبر تر متوجہ شدے کے لئے عجیبہ خوان دے اراغین حضور مبارک پا دی جامو کے پی ونجون دے لگی دلیو بے اورارا یار سبا میلاو نشی چیش خرچی مرچی لیو سو سنداخ دی بانی تاجدار حرم و تمخا مخ دشک یو ڈیرے ہو خورو پیدا کے نوڑا کیا لے دے خود دم رہی ہو سا چھے زانتے میں گورے پخپل اوچھے تھے زانتے میں ملاتا میں پخا بنا پوڑنے شوئے حضرت عباس رضی اللہ عنہ فرمائے چھے زاگیت تو وہ نزدی شما ناغیر دے سروزر و ڈیرے جوڑو سروزر تینے جوڑو سروزر ہاں ما وته ساده رواج نو سره در خو بیا خو د کونو روپی دی یار کورونو روپی دی په خدای یقین نو کې دالی علی حجر چې سم نه دی د شل سره تھوڑا دی شوړې او کده دوه من سره یو نړو نو افتخار ترش دی وړې شي کنه شوړې ها په خبره پويږي او کما ته دیکھو تو با پیزان من کم غرس
اور سادر اچھا تو چاہتے تو یہ اچھو دان بے پہ مرکن بچی خوبہ میں مزید کئی کہتا ہے لارا سادر اواشو سردر دیجی شرنگا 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 تو دیس رو وزر قدر دیر جاتی وزنی جی بیدو ماں نخ کاری دم بر کمی حسین گولا اسے شہ جاتی نا حسین گولا تب وزن وزن زیادی اللہ دی زمونگ وزن زیاد کی اس پدے میں پوئے کہ یو طرف تا لس سے رکانے دے بل طرف تا سیر دے وزن کم دیر دے آواز آنگے یو طرف تا دا ٹول دنیا دا یو طرف تا پکے تا چابڑی کی واچوم تبو چتی کہ آگا غرون والا چابڑے بخکت ہے تب بخکت ہے کہ آگے بخکت ہے غرون والا بخکت ہے یہ رضا ماغر طول وزن سلمان ام ندے 80 کلو ام ندے طلب احکت لارا قربان میں دا خپل رب نکی چی یو دا اللہ نم تلی توا چی دمر درون دے چی ٹول کائنات پر اچھت کی ٹول کائنات پر دا خودے نم دیر درون دے دیر درون دے کلمتانی حفیفتانی سقیلتانی فلمی زانی دمر درون والے دے چی دا دنیا یو طاقت پر دی دا درون والے ختم نکی دا بخاری شریف حدیث دے اشوار آگے سیوا سادر اواچو چی سادر اواچو چی سادر نیم نیم ڈک وی کاکا اوچت کا بچے لوگوں تیم دات خورا سر اوکا کانا خیاری دی اوگی تیر اوچت کا وی مات کاکا تا تمام مخوی چکر کار با دی خپلی کار با دی خپلی زچا تا دنیا نا پا غاڑا کم زدہ خود محبت پا غاڑا کم دا خدای محبت پا غاڑا کو نو دا سی محبوب تو بیا دا چرگی دا گئی عمر سرس دی دا سی محبوب تو بیا دا گئی عمر سرس دی او مغا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ ہوں فرمائی چی پا غزو خندق کے تیگا رووتا تیگا او پا نمبر نمبر یو صحابی ارگی درز دی شنا تیگا رووتا لیوا نما تیدا تاجدار حرم لے صحابہ راغ نشید اللہ محبوبہ آگا کانم سختے امو دا دیرو رزو نہریو مٹو کی زور نشتا مٹو کی طاقت نشتا دے صحابہ چھتا لمنو چھتا کن ہر صحابی دلوگی دا پخیٹے پورے کانے تڑ دے ہو یو کانے یو صحابی تڑ دے ہو او دا حضور پسنگ کے ولاڑو تاجدار حرم حقیل تسلی ورکی دلن خوڑ خلقو زد آبادی بادی خبر نکم زکر چی دا سڑے دیر خو گئی دیر زخمی کئی آج شاہ بھائی فرمائی چی کل دا ما دا والد سے بزن کدن شل نو ما پسی صحابہ راولے گل چی لارش آئی شبی بیمال راولا دا پاکی کی سر وکم کم آگے گا کچا قیدو جیحان ساور کھڑے دا مالا کا غیق راو رہی آئیشہ بھائی فرمائی دے چی راغم دے پلار تک کینا ستا نمات لروی بچے نند پیرو رز دا او دا ما خام منزونم شیوی دی ام دیر تیم کی دا ما حضور سل گئی وحلی وی دو دا ما دے خبو طرف ندا احسا خب مشیوی دا خبی میں دوار مری دی نو بچے دا روح لگا روان دے نو بچی تا ما پا دی غیق قسم لوا خود ما سر با اغزه کی دی کم دا چی دا نبیان امام سری خیو دا ما دا مغنی دی دا با پاغزه لگی چی کم دا محمد رسول اللہ لگو لیو ما با پا آغا انداز با گی کیا چی کم انداز کی چی دا نبیان امامو عائشہ بیو تو فرمائی بابا دا ما خویندو توی چی بار توزی مال حیا راضی دما میں دو تو مجھے دیم بار تو جی رونو تم موایا لگا شاغا میں خاون دو تم پلا رے بابا ننو مقبد لدا وچ سنگا وچ کل حضور زما دا غیق لتلو دوزا دا دریو رزو نارا اما منکر خوراک نو تاسو ما تو وای چې
عائشہ مہینہ راول تو ما حضور بس خوڑے تو مست محبوب بس خوڑے لی ددریش پو ددری ورز نہر ما او در بیان امام چستر کی راپور تکی دا مومنان امور امات لکا رانو کدی کوٹا کی تیار دا ما عرضو کہ یا رسول اللہ زبخن اغوارم دیوکی تیل نشتا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ راگے چھے دا مومنان اموری دا حضور مبارک چھے دے دا دیر روز رو پکٹ کے آرام کئی نو جا جامی و تبدلی کئی دا کمیشی پغاڑ دی دا و تبدلی کئی پاکی جامی و تنوری واچھوئی چی دا غنہ ما غنہ پر نخ کاری پس ہر لچی بیار آگے حضور مبارک و مغا شانتی و بیانو تے بھی بیتا سول عدد جامی نیدی بدلی کری اخبال لور پسی ور آگے حضرت حفظہ پسی بچے بچائی تا زمان دی حضور تے جامی والی ناچوئی آگے ہو جڑل بابا مخفا کی گا دا حضور دوے میں جوڑا نشتا دا محمد الرسول اللہ دوے میں جوڑا نشتا تمرا تکالیف پہ انسان راشی تمرا تکالیف تمرا تکالیف راشی سڑے خود تم روی کر چی اللہ بحال میرا ہم کا تمرا خلق وہی کہنا کتا سنو آئے یا اللہ بحال میرا ہم کا حضور بول زمان دا امت بحال رحم کا زمان دا امت بحال رحم کا زمان دا امت بحال رحم کا عظیم پیغمبر احمد مصطفیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پتے میں پوئی کی شاگر دنیا خستے ہو حکومت خستے ہو زان لے دیر خیر گوختے دی حکومت لے گوختے دی امت لے سختے پری کی دی کہ دا امت سختے پزان برداشت کری دی زبادہ دا کہ محبوب پیغمبر کی دمرم سنکو ماں چی دا عظیم پیغمبر پا دی مبارک امیاش کی راغ لے لے او دا دوارو جہانو دا خیر نے دا جولی ڈگا کڑی وا او دا ملی پا ماحول کی قدم کی خدا او ٹول انسانیت لے خیر روڑا زویم چی دا قید و جہان پا ذات خوشحالی و نشی پا مقدس مقبل انسان دا خوشحال لگ پا زاد دا خوشحالی دا قیدو اس اہمیت نشتا اس ضرورت نشتا الہ العالمین دی دا محمد علی سے دا اخلاص دا محبت دا سائی دا کوشش دا دی اللہ قبول و منظور و گرزی امین پی ہوئے بادشاہ سے محترم یا دو کڑی نا شریف تے سادات تی اللہ بیا ان شاء اللہ العزیز پاگے پسے دعا کو اللہ اللہ وایا بندہ اللہ اللہ وایا مشتاق اور تکتل اسی حیران مگا
بس ما دا الله زور تقتل کل میزان تقتل کل مسلمانان ما تلک تیز تیز کاری ہمو پکی غلی غلی کی گو کل میزان تا قتل کل اس وسیلہ ذریعہ نوا محمد و آلہ و اولادہ و خلفائہ و اصحابہ اجمعین. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث. شان دلوے دے، فضل دلوے دے، کرم دلوے دے، در دلوے دے، درحمت صادر دلوے دے. اللہ حاضرین جمعو بخا، دا حاضرین جمع مور او پلار و بخا، دا تمام کلے پخپل دوستی رنگ کا، دے ملگرو لڈیر خوشحالی ور کا، ستا بندگان ستا دربار لراغلی دے خدایا دا دوارو جہانو دا خیر نے سر زما جولے ڈکے کا. الہ العالمین پد ملک کے امن راولا، خوشحالی راولا، ارزانی راولا. الہ العالمین جل جلالو زمون دا ٹولو نہ رضا شاہ محمد علی صاحب دا قید جہان پر محبت یو لوی خیرات کڑے دے، او خیرات دکلوی دے چھے لوی سڑی سرے نسبت دے. اللہ دے دے دا محبت قبول کی، اللہ دے دے دا اخلاص قبول کی، فمال و حال و جیداد عمرونو کی دی اللہ برکات واچھے. او اے زمان رونو، اے زمان رونو، تا زمان دے رہو سلاف زیو کا، تا سے ٹول چی زمان پسند کی ناس وئی زدر باندی درونخ کارے دم سڑے پخپل ملگر اترنی گی، تا سے دیر اخلاص کو او زما ہو سلیم و مضبوطی کی. رب لازال مو بے پردے مکا، رب محایا و ساتا، تمام و بیماران اللہ دی اللہ صحت کامل ور کی. الہ العالمین جل جلالہ دی دا سیما دا وطن دا علاقہ دی خود خاد و عباد پدے مجلس کے چی چاہر سمرا مالی بدنی لسانی امداد کرے دیں، بدلے پدواڑ جہان ور کے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی. اذان بکی گی، اذان نباد بمس کی گی.